بسم الله الرحمن الرحیم د یوولس بجو خبرونو ته ښه راغلاست. له دې سره د ایران سیاسي او پوځي چارواکو خبرداری ورکړې که چیرې اسرائیلي رژیم بیا ځلې په بریدونو لاس پورې کړي، له دې به له سخت ځواب سره مخ شي. له دې وړاندې د دې هېواد یوه پوځي چارواکي امریکا ته خبرداری ورکړی و، ویلي و باید د نتنیاهو مخنیوی وکړي که نه دا ځل به دوی د اسرائیلي رژیم بنسټیزې برخې په نښه کړي. اسرائیلي رژیم هم ویلي چې دوی به د دې برید غچ اخلي. د اسرائیلي رژیم ملاتړو هېوادونو له دې پرته چې د اسرائیلي رژیم جنایت په پام کې ونیسي د ایران پر دې بریدونو نیوکه کړې. په سیمه کې مقاومتیانو بیا له دې بریده هرکلی کړی. د کابل پاسپورت په دریو مرکزونو کې په تېرو دوه میاشتو کې 110,000 پاسپورټونه ویشل شوي. د دې ریاست د ویان په وینا دا پاسپورټونه په دریو نویو هغه مرکزونو کې خلکو ته ورکړل شوي کوم چې د دارالامان، قلعه زمان خان او ترخیلو تنګي کې رامنځته شوي. د دوی په وینا د پاسپورټ غوښتونکو کچه لوړه شوې او په دې برخه کې د لا ډېرو اسانتیاو د رامنځته کېدو هڅې روانې دي. د امریکا بهرنیو چارو وزارت ویلي چې ټام وست د افغانستان ځانګړی استازولۍ له دندې څنډې ته شوی او د بندیزونو د همغږۍ دفتر د سرپرست په توګه ټاکل شوی دی. ټام وست هم ویلي چې واشنګټن د افغانستان او افغانانو ترڅنګ پاتې کیږي. له دې سره د امریکا بهرنیو چارو وزارت ویلي په افغانستان کې د امریکا سفارت شارج دافیر رینا امیری او د دې وزارت یو بل چارواکی به د ټام وست دنده پر مخ بیایي. د ملګرو ملتونو د خوړو او کرنې څانګې په فاریاب ولایت کې د 1.4 کیلومتره اوبو د یوه کانال له جوړولو خبر ورکړی. ویلي دي دا کانال د 1800 هکتاره کرنیزې ځمکې د خړوبولو وړتیا لري. د دې ادارې په وینا له دې کانال څخه به 1530 کورنۍ ګټه پورته کوي او له مخې 8000 لنډمهالې بوختیاوې رامنځته شوې. د بغلان ولایت په دهنه غوري ولسوالۍ کې د 6000 امریکایي ډالرو په لګښت د یوه دارالعلوم د بنسټ ډبره کېښودل شوه. په پام کې ده دا دارالعلوم په دوه پوړونو کې ورغول شي چې په یوه وخت کې به د 200 نارینه او ښځینه طلابو د ځایښت وړتیا ولري. سیمه ییزو اوسیدونکو ویلي د دې دارالعلوم په رغولو سره به د نورو ګاونډیو سیمو او اوسیدونکي هم وکولای شي په دې مرکز کې دیني زده کړې ترلاسه کړي. ډیری شمېر کروندګر د خپلو کرنیزو محصولاتو د پلور لپاره د بازار پر نشتون نیوکه کوي. وایي نه یوازې چې د دوی د کرنیزو محصولاتو کچه راټیټه شوې، بلکې د نه ملاتړ له مخې دا محصولات د له منځه تلو په حال کې دي. د کرنې په برخه کې چارواکي بیا د اصلاح شویو تخمونو او سرو نه کارول د ځینې محصولاتو د کمښت لامل بولي. درنو لیدونکو د 12 بجو خبرونه هم دومره و. لملتیا مننه.